پوهیږي په قرآن کریم کې الله پاک تاته یو خبرداری درکړی دی که ته پرې عمل ونه کړې نه یوازې دا چې جنت له لاسه ورکوي بلکې مال کې به د برکت نه وي او د دغه غریب برخه چې ته یې نه ورکوي پر وړاندې به یې مسؤول وي. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وای تاسې مخکې له دې چې مرګ در باندې راشي له هغه مال نه چې الله پاک تاسو ته درکړی دی نفقه وکړئ، غریب ته یې ورکړئ، خیر کارونه پرې وکړئ، د دین په لاره کې یې وکاروئ. که خدای مکړه داسې ونه کړئ په تاسې باندې به اجل راشي بیا به دا وایي چې ای ربه کاشکې دې لږه موقع راکړې وی، زما د اجل دې لږ وروسته کړی وی چې زه صادق شوی وی، نیک کارونه مې کړی وی او ښه انسان جوړ شوی وای او له دغه ماله چې تا راکړی و نفقه مې کړی وای. د معاصر علماو لکه ابو زهر علي قرداغي او یوسف القرضاوي معاصره فتوا ده وایي چې هر هغه څوک چې د هر میاشتې عاید زکات نصاب پوره کوي باید 15 نه تر 10% پورې هر میاشت کې له خپل عاید نه زکات یا صدقه غریبانو ته ورکړي. که دغه غني یا هغه مالدار خلک خپل زکاتونه وباسي باور وکړئ په خپلو ټولنو کې به غریب خلک ډېر کم ووینئ. د دغه غریبانو برخه ستا په مال کې شته دی او الله پاک په دغه مال باندې تا امتحانوي. ډاډه اوسه، ځان مه غولوه. والله قسم دی چې صدقه مال نه کموي. دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې ده چې ما نقص مال عبد من صدقه، صدقه د بنده مال نه کموي بلکې نه یوازې دا چې زیاتې درته برکت پکې اچي او په قیامت کې پوهیږي بدله یې جنت دی.